دا د کابل کندهار عمومي شهرا د چډېرې پلونه او پلچکونه رواني جګړې لمنځه وړي دي. د دې لارې موټر چلون کې وای د لارې خرابواله پر اقتصادي ژوند ناوړه تاثیر کړی دی. دوی پر دولت نیوکه کوي چې له بار بار ژمنو سره سره بیا هم د دې لارې د جوړولو ژمنه نه ده عملي کړې. بدن مشکلات رو خو میدونی راه خراب است، ترازو و چالان است، در جان ما راه نداره. ترازو باید راه باشد که ترازو باشد. یک 7-8 هزار روپه ترازو میگیره از پیش ما از ایراد حرکت میکنیم تا به قندار. این مشکلات رو نزدیک طرف میبینی که راه کلش جری است و یخ بندان از راه بندی است. دیشب رو ماشون با شاجوی بودیم، حال سگ و تا اینجا بس با فکر ما نه که چیکار است چیکار نه، فقط داد و بستاد باشه که راه رو واکنه. ولی ما دولت خواهش می داریم که این راه را واکنه، راه را امنیت کنه. فهمیدید دولت دغه نه قصه کنه د زیاد، یعنی واجب راز یا دغه لوډر کی یا دغه پلچکونه بند کی موټر چا ده کې ودر نه مخه زیاد مونږ لا کده بربری د مسافر بریان پش پوش کول ته ولاړ و اعتبار بندي ولکه څوک قصه کې و. د زابل د ولایتي شورا رئیس اتاجان حق بیان هم وایي د زابل په مربوطاتو کې د شاجوی ولسوالۍ څخه تر مرکز کلات پورې د کابل کندهار لویه لار نور د ګټې اخیستلو نه ده چې موټر چلون کې پرې تګ راتګ وکړي، ځکه ډېری پلونه او پلچکونه یې ویجاړ شوي او لاره جرجر شوي ده. دا سړک په مکمل ډول تخریب ده. په څو څو واري د زابل وکیلانو د زابل ولایتي شورا د ولس استازو غوښتنه کړې ده د ټولګټو یا ترانسپورټ له وزارت څخه، بدبختانه دا لاره جوړه شوې نه ده. موږ دا خبره تر ټول ترانسپورټ وزارت ته خپلو هغه قانوني لارو څخه مرایل ته کړي دي، خو بدبختانه تر اوسه توجه نه سي. د زابل د سړکونو د څارنې او ساتنې رئیس محمد هاشم همدرد هم یادې ستونزې مني او وایي چې د زابل په مربوطاتو کې نه لوی پلونه او څه باندې سل پلچکونه له منځه تللي دي چې بیا رغونې ته جدي اړتیا لري. همدرد پر مرکزي حکومت او بیا په خاصه توګه پر خپل وزارت غږ کوي چې د دې لارې د جوړولو لپاره د ځانګړې بودیجه ورکړي، ځکه د دوی ریاست د جوړولو توان نه لري. تاسو ته معلومه ده ژمی ده، موسم ډېر یخ ده، هغه اساسي کارونه چې د سړک باید وسي او د سړک ترمیم سي هغه فعلاً لپاره نه کیږي، خو که بیا هم میلینګ یا کټینګ د سړک خراب شوی د لوړ سرونه یې د میلینګ کاري وسي، دا به ډېر ګټه ولري. یو دوه کالو لپاره به مشکلات حل کړي او هم فعلاً لپاره عاجل شکل باندې باید ماشینري اضافه سي. د کابل کندهار د لوی لاري موټر چلون کې په داسې حال کې د زابل په مربوطاتو کې د دې لاري د ویجاړتیا څخه سر ټکوي چې تر دې وړاندې هم څو ځل زابلي مسولینو او مرکزی حکومت د دې لاري د جوړولو ژمنه کړې دي، خو تر اوسه هیڅ عملی ګام نه دی اخیستی. اسامه محمد قلمیار، غرغشت رادیو تلویزیون، زابل.